او یا قربان یا قربان ملګرو یا قربان او یا قربان کې را سره یو ګلاله هم ولاړ دی زکه چې زما د پروګرام نوم دی یا قربان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګران نوم دې څه دی او د کوم ځای؟ زما نوم ارسلان دی. تا نه تره ته وایې چې ته د وختي نه ما داسې بد بد ګورې که نه ما وایي که ستا را باندې څه قرض دی. نه جی. شوق د څه سره لري؟ بانګیانو سره څه سپي ساتي څه څه کې؟ نه جی هېڅ هم نه کوم. هسې ګرځي؟ سبق دې څونه ویلې؟ لسم جی. تیتر یې ساتي؟ نه جی دکانداري کوکریان استو. ماشاءالله دکاندار یې؟ ډېر ښه ډېر اله. دا جالوانانو پارک ته دې ته کله کله راځي او که په مخه راځي؟ نه جی په پیله ځل ورته راغلم. دا ستا اولی ځل؟ او جی بالکل. دې نه مخکې چېرته پارکونو ته تللی؟ نه جی. داسې کالام مدین ته؟ نه جی. ماشاءالله دا اولی ځل مې ولیدو چې دی بالکل د خپل دکان نه بالکل نه خوځېدلی. نو دا راته ووایه که څه بار دې څه ملګري دوستان دي په نورو ملکونو کې سلامونه ورته وړاندې کړي؟ او جی سلامونه ورته وړاندې کړه. زما یو اعتراض بیرې هغه ما مخه په ایمو باندې ټلیفون کوي نو هغه ته وایو چې ما مخه ټلیفون مه کوه په موبایل کې اچا رجی یا نه او موږ ورته دا وایو چې نه کوي. زلن ټي وي او بیا د پروګرام یا قربان او په یا قربان کې ستاسو ملاقات هم د زلمو او شا زلمو سره کوم. ما سره یو بل ګلالې ولاړ د سره یو سو خبرې کوم ځکه چې دا هم راغلی دلته د سیل د پاره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ګران نوم دې څه دی او د کوم ځای؟ نوم مې یاسر محمد دی او د بټخیلي اوسېدونکی یم. دا راته ووایه چې کله کله راځي چکر وله که نه وزګار شي راځي؟ نه بس د جمعې د ورځ خو موله ایستي او نور هم داسې ټایم میلاو شي ځو او جالوانانو پارک نږدې دی او امن دی نو دې ته ډېر زیات راځو. ستاسو په خیال باندې دلته به څومره پورې خلک راځي دې پارک ته؟ ډېر زیات راځي دلته کې مخکې خودونه نو خو اوس رو رو مشهور شوی دی لکه ډېر زیات خلک راځي. بل خلک د سواد او پېښور نه خلاص شو خلک بدله په موټر سایکل بدله په ګاډو کې نو ډېرې زیاتې مسلې به د په لارې رالی. بل دا پارک دی نو دا په لنډو هم دی د خپل کلي پارک دی ډېر زیات خلک ورته اوس راځي. کشتۍ مشتۍ په کشته او کشته پکې هم دا زانګو پکې هم دا د جمپینګ پروګرام پکې هم دی د وړو ماشومانو لپاره. بل خوینداري پکې هم دی سویمینګ پول پکې هم دی لکه ډېر زیات دغه دی پکې په دغه جمپونو کې د چرته ټوپونه موپونه والی؟ نه په دې کې هم چرته کې ټوپ نه دی والی. ځواني زور دی نه ایست نو نه دا خو د وړو لپاره دی کنه. تا په دې خویندالو کې را خویدلې یې؟ یاره مخکې پکې را خویدلې یو خو اوس پکې نه را خویې. او په دې زنګوګانو منګوګانو کې دې ځانګلې دي؟ په زنګوګا په دې غټه زنګو کې خو مې ځانګلې دي خو د مګرمچ کې مې نه دي ځانګلې. خیر د ودې نه خوري که نه مګرمچ نه ځان ساته نو بس همدغه یاره را سره ده که نه. څوک ملګري دي وي دوستان دي وي په ملک دن نه د ملک نه بهر؟ دوبه کې مې رور مې دی ملګری مې دی ناصر محمد رور مې دی او عباس دی وحید دی ناغوی ته ډېر زیات سلامونه او الله دې کامیاب او خوشحاله دی الله ساتي. تاسو له آیفون موبایل راولي؟ نه آیفون موبایل نه الله دې هغوی کامیاب کړي دغه زموږ هر څه دي. موبایل په پاکستان کې وزان لوالو نور بس چلو کو چې راوخلیږي که نه؟ نو دا خو ته زه وایم مه رالیږه هغوی خو څه نه وایي خو زه ورته وایم مه رالیږه. ډیره زیاته مهرباني یاسر خان ده او یاسر خان چې ما سره ښکلې خبرې کولې او نورو ملګرو سره ستاسو ملاقات هم کوم. مصر یو ماشومه د دې وخت کې هغه است ختلې ده او چکرې وو. السلام علیکم. السلام. زما نوم ده ګلغټۍ. ګلغټۍ ده کوم ځای؟ دلبار. چکدره دلبار؟ ها. او دلته چکر لره غلي؟ په ټټو دی وزانګل؟ وزانګل. نور څه ته وختې؟ زه
او خو اندال کی رو خو دی ا او اس په پټالونو کې ځانګي پټالونو کې ا دلته یو بل ما شوم چې دا د سره هم یو سو خبرې اترې کوم چې بل لګرا تا او شمه السلام علیکم نوم لسه دی حجاب ګل خا مې کتم دا ګل غټي خوري خوندونه مزید واغسته ټال نه پیسې دی ورکړی کنه نه افریقی ډیر خ ډیر اعلی نور ماشومان سره تاسو ملاقات کوم سره اوس تو ګران غتونکو یا قربان او پیا قربان پروگرام کې نن حاضر يم په جلوانانو پارک ډیر زیات پښتانه ملګری راغلي دي هغه سره به هم خبرې اترې کوو خو زما یو ډیر خوږ شاګرد راغلی ماته ډیر زیات ګران دي شاه فیصل د تانی سره تعلق ته وسنګ چې تاسو پته ده چې تانه د خیبر پښتونخوا په تعلیم یافته قوم کې ډیر زیات پټاپ تا نو ډیر ټیلنټ ته پټانه کې او زموږ په ملکن ډیویژن کې د ملکن ډیویژن خاورې چې دا ډیر زیات زرخیزه د شاه فیصل سره اوسو خبرې اترې هاو کوم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه سر خه بالکل شکر الحمدلله ستاسو دعاګانې دي بالکل شرمېګم نو سر نه شرمېګم نه زه خلکو نه شرمېګم خدای را دوا یا چې ته ده جان شرمېګې سر زه خو نه شرمېګم نو دا څنګه دې د وختینه بس دا قسمې ته شروع کړې دوه نه خیر ده شاه فیصل دره دوا چې پټانه کې کم ځای دا ډنډي ما سر خورګاډي تنیس دی کوم ځای خورګاډي تنیس دی ډنډا ما وی کو چې خورګاډي تنیس دی ام کنه خورګاډي بم پکې خپل شي جی سبق وې ماشاءالله په یو نجی پرایویټ ادارې کې سبق وې اول ته چې دستا سو ریپوټیشن انتهایی ښه دی نور داسې کلی کوم شریف شریف کنه دانی اف کورس سره ډیر ځات ښه انسان یم شریف یم او شریف خوزه کده چې د کم مشروبات راغستې وته ما واغسته او ډیر ځات پمینه ما راکولې نه خو ما به خیر خرابې دي کنه مې دا بدل خراب پیپسی وو خخ ماشه نو مې مالا کړو زمونږ په سلا غر کې خدار ته وایا چې شوق د سر کې سر د سټډي سره نه دې نه علاوه س سنگینګ س نور س سنگینګ سره دا دا او دا سکیټینګ سره سره اخو تاسو ته پته ده اخو ما ته پته ده چې د دینه مخ کې د یو سو کسانو ته په کالج کې چل خودو اغه لګه د فرمان کسکری قابو خپې ماته شوی او یو په کوس را پرې وته ده پاسې دون ده سکیټینګ دې چانس د کړو په کم ځای کې د کړې سر زما رور دی دلاور ما دا غوینه په کور کې د کړې او بیا مې کالج کې خلکو ته وال دې سونه خوللو سر وهل خو مینه خولل خورا گیل شوی به ډیر جاتی ما اوغه پاسول یو که پخپله پاسیدل سر پخپله شوق چینو پغه کې خلک خوګ ډیر شي خوغه پوره کې خلک ته جلا سوخ پېما جی خیر دی یس سر نو احتیاط به مکو ډیر توی چې زما د سنگینګ سره هم ډیر زیات شوق دی کنه او سنگي ګوي سندرې تا نو خو خدای زما د پروګرام یا قربان دی چې سره ته وي یا قربان دی سر یا قربان صحیح دی کنه سر زور زپی گنگنانے کی وجہ تم ہو مسکرانے کی وجہ تم ہو جیا جائے نہ جائے نہ جائے نہ اور پیا رے جیا جائے نہ جائے نہ جائے نہ اور پیا رے دھوپ آئے تو چاہو تم لانا خواہشوں کی بارشوں میں بیگ سنگ جانا جیا جائے نہ جائے نہ جائے نہ اور پیا رے جیا جائے نہ جائے نہ جائے نہ اور پیا رے پیا رے ایر خالکا ماشاءاللہ دون خواواز دے ما وی کتوی چے دا قربان دینو قربان بو کدا غین پس بشور ہوا چے اسی دی اردو سندرو تہ پکس قربان مربان نہیں نو سر سر دا خو پختانو ډیر یاد پدغه کی ناغي سر قربان ویلی بهر دیس دوستان مستان ملګری په هر یو ملک یا دول شي زکه چې ماو تا د زلن ټی وی په شیشه باندې دی وخت کی ډیر زیات مسافر ګوري
سر دیسی خاص سوک نشتا خو ټول مسافر ته سلام دی نه خاص خاص زک سب سوک خپل دین نه یادای سیر علی گلی نه دو او یا سر دا خبر ده ملګری دی بهر تلی نو سر مرګری نشتا او یو میرور دی هغه دی خداله دوه جو سبق او ان شاء الله تعالی نو جوړیږي به سرمان دې سده سر زه هم بی بی است میراده ده سرمان به خلکو نو باسی یس سر ماش دام جی دا سواد والا خلق ډیر وختونه خلق دی ډیر زیاته مهرباني شاه فیصل تھینک یو سر داو جی شاه فیصل چې ما سره ډیر زیاته خپل خوږی خبرې کولې نور بلګرو سره تاسو ملاقات کو خو خپل وړغونتي دمه دمینه بس راز موږ سره اوسه او یا قربان